زمنګ له پښتنو علاقې ته هم پیغمبر علی السلام یو وفد او جرګه را لېګلې و. اتر صحابه کرام پیغمبر علی السلام را لېګلې دي پښتنو ته. اداغه اتو کسانو د جرګې مشر خالد ابن عبد الله رضی الله تعالی عنہ. دغه وخت کې پښتانه په افغانستان کې وو. کوه سلیمان د یو ځای نوم دی. ادق دی کې دا پښتانه وو. پښتانه اصل کې دا د یعقوب علیه السلام دولسو زامنو کې د دوو زامنو اولاد دی. فرعون ظلمونه شروع کړل په مصر کې. نو د فرعون د ظلم نه چې تنگ شو نو د یعقوب علیه السلام د دوو زامنو بچی هغوی د مصر نه هجرت وکړه افغانستان ته راغلل. دلته کې دیره شو. بیا ډېره زمانه پس بخت نصر یو ظالم بادشاه او په مصر کې په مسلمانانو باندې ظلمونه شروع کړل بلی اسرائیلو باندې. بیت المقدس هم خپل قبضه کې غشته و او د بنی اسرائیلو بوډاګان چې دا به قید کړل غلامان یې ته جوړول. ماشومان به هم قید کړل هغه هم غلامان کړل. زلمی به وجل او اخر کې د زنانو بې عزتي یې شروع کړله. نو د مصر بنی اسرائیل د دې ظلم نه تنگ شو او هغوی خپله یو مشوره وکړله چې دې ظالم نه خو خلاصېږو نه او یوازې مقابله کولی نه شو. نو زموږ سرونه افغانستان ته تللي دي. هغوی به ځان سره ملګري کو او بیا به ده سره مقابله کوو. نو د مصر هغه بني اسرائیل افغانستان ته راغلل او د خپلو رونو تربورانو ته ویل وی په دې جاړو نه چې زموږ بوډاګان قیدیان شو غلامان شو. په دې جاړو نه چې زموږ بچی غلامان شو. جاړو په دې چې زموږ د زنانو بې عزتي کول غواړي. نو د افغانستان والا چې دا ټکې وره چې خمنګ لاجندي وو او زموږ په زنانو دونه ظلم کېږي چې پښتنه سره د زنانو بې عزتي کوي. نو آه فغانې شروع کړل. یو فریاد یې وکړه چې خلا موږ یو. د دغه آه فغان نه رستو د دوی نوم شو افغان. مخکې افغان نوم نو د پښتنه سره د ظلم نه چې تنگ شو د پښتنو له نوم کېښودل شو افغان. او بیا دا پښتانه ورسره یو ځای شو او بخت نصر له داسې صدا ورکړه چې راتلونکي قومونه به یاد ساتي او بیت المقدس هم پښتنو آزاد کړ. دغه وخت نه افغان نوم شروع شو. بیا چې پیغمبر علیه السلام دا کوم وفد او جرګه را ولېږله او دوی د پښتنو سره خبرې وکړه افغانانو سره نو پښتنو د پیغمبر علیه السلام د جرګې ډیر قدر وکړ. خبرې واورېدې خو یو ټکی ورته وکړه چې کوم مشر را لېږلی یې نو موږ به اول هغې مشر سره ملاقات وکړو د هغې نه پس به فیصله وکړو. صحابه ورته ډېره ښکلې خبره موږ سره لاړ شي. نو بیا د افغانستان نه افغانان لاړل او مدینه منوره کې پیغمبر علیه السلام سره ملاقات هم وکړو. ښکلې ښکلې خبرې وکړلې. نو پیغمبر علیه السلام خو کولې ښکلې خبرې خو پښتنو هم ښکلې خبرې وکړلې. د پښتنو په دې ښکلې خبرو پیغمبر علیه السلام د دوی په حق کې مې یو ښکلې خبره کړې ده. اولئک فتحان الاسلام. دا پښتانه فتحان الاسلام د اسلامي کشتۍ پشتي ده. دا کشته په سیند کې چې ګوري نو مخکې یو کوټه کې ده یو رستو کوټه کې ده او ګیر چاپیره څلور دیوالونه دي او لاندې اوبو طرف ته چې کومه تخته ده دغې لاندینۍ تختې ته عربۍ کې فتحان وایي. لکه چې پیغمبر علیه السلام اسلام د یو کشته سره مشابه کړ او دا پښتانه د دغې اسلامي کشته پشتي ده. یعنی پښتانه ډېر ښه دي. د اسلام ملاتړ دی. تعاون او امداد کوي پښتانه. ځکه ورته دا ټکې وي فتحان الاسلام لفظ چې دا مدینې منورې نه افغانستان پورې را رسېده نو په لاره لاره ګرېده را ګرېده ترمیم پکې کېده. پښتنو ته چې را ورسې نو دوی وي اولئک پښتان الاسلام. د فتحان په ځای پښتان الاسلام. بیا دا پښتان لفظ اخر کې دا نون دی
نو در تجوید په کتابونو کې نن کې قلقله نشته، خو د پښتنو بې ځایه قلقله پکې وکړله. اولئک فتحان الاسلام، نو پښتان، او بیا پښتان کې پښتانه، آخر کې قلقله وکړه پښتانه، وروسته پښتانه شو. او دا لفظ د فتحان بیا چې د سند او د پنجاب په علاقو باندې ورغی، نو هغه دی که هغوی خو دا ت او دا ح داسې برابر نه شوه ویلی، نو هغوی ویل اولئک پتحان، پتحان هغې پټان ترینه جوړ کړ، اولئک پټان الاسلام. پښتانه یو داسې دي چې هغوی پښتو وایي، او بل داسې پښتانه چې پښتو نه وایي. چې پښتو وایي نو هغې ته وایي افغان پټان، او چې پښتو نه وایي نو هغې ته وایي راجپوت پټان. سن پنجاب هندوستان کې پښتانه شته، خو پښتو نه وایي هغې ته راجپوت پټان وایي. چې دا د سن پنجاب د دې خلکو په نوم کې خان راشي، نو دا هغه راجپوت پټان دي. د پېښور علاقې ته هم صحابه کرام راغلي، د اصحاب بابا نږدې دي تاسو را دا صحابه کرام دي، او دلته د قرآن آواز یې را رسولی دی. دین علاوه نور هم صحابه کرام ګڼ تعداد کې راغلي دي، ورپسې تابعین، تبع تابعین، د افغانستان نه د پېښور په لار، او بیا داسې په اټک پورې وتلي دي او دلی پورې رسېدلي دي. اټک کې چې کوم قلا جوړه ده، دغه ځای ته هم صحابي تللی دی. دا هغه نوم دی محلب ابن ابو صفرا العتکی. عتک د عربو د یو قبیلې نوم دی. د دې صحابي نوم دی محلب ابن ابو صفرا. ده د اټک په دې علاقه کې اسلامي نظام چلو، او د ځان له یو قلا جوړه کړې ده، او د قلا نه بهر د خپلې قبیلې نوم یې لیکلی العتک. څه موده چې تېره شو، نو دا اتک لفظ بدل شو په اتک باندې، او اتک سرولې پس اټک شو. اوسنۍ قلا دا د اکبر باچا د لاس جوړه قلا ده، خو دې نه مخکې دا قلا جوړه کړې محلب ابن ابو صفرا العتکی صحابي ده. هسې سوال را دی چې دې صحابه کرامو د عربو ښکلې وطن پرېښود، خپل قام قبیله پرېښودله، بچی یې پرېښودل، او دا زرګونه میله لارې وهله او زموږ د شاړو علاقو ته راغلل. دې کې څه وو؟ نه پکې باغونه ښکلې ښکلې وو، نه پکې څه کارخانې وې. دا صحابه کرام د دنیا په لالچ نه دي راغلي، صرف دې له راغلي دي چې د قرآن آواز تاسو ته را ورسوي. نو صحابه کرامو موږ ته قرآن را رسولی دی 25 هجری کې، چې د پیغمبر علیه السلام 35 هجری کې، چې د پیغمبر علیه السلام د هجرت 15 کاله وشو، عثمان رضی الله تعالی عنه دلته کې صحابه کرام را لېږلي دي. په دې علاقې د عثمان رضی الله تعالی عنه احسان چې هغې صحابه کرام دلته رالېږل. دې صحابه کرامو موږ ته قرآن را رسولی دی. بیا د هغې نه وروسته نور صحابه کرام، تابعین، تبع تابعین ډیر دلته کې راغلي دي، او د قرآن درسونه دې دې کې کړي دي. محمود غزنوي هم په دې علاقو باندې راغلي دي. د نن نه یو زر او دیارلس کاله مخکې محمود غزنوي په دې علاقو راغلي دي، او هغه هم اسلامي نظام دې لپاره راغلی چې په دې ځای کې اسلامي عقیدې او اسلامي نظام راشي. لکه دا علاقې اکثر هندوانو سره وي. هغه ټول هندوستان قابو کړی دی، په ټول هندوستان باندې د هغه حکومتو سره ده دی. هغه به د شپې ګشت کوو تر ټول هندوستان بادشاه، او د شپې به ګشت کوو، چاته که څه تکلیف وي چې هغه تکلیف ولا لرې کړم. یو شپه راووته یو ځای کې، یو څو زلمي وو، دی ورغې سلام یې ورته وکړو. هغې زلمو د سلام جواب وکړو، دنې تپوس وکړو څوک یې؟ دی ورته وایي ستاسو ملګری ما ښه چې زموږ ملګری موږ سره کښېنه کښېنو. لږ سات خاموشي وه، بیا یو زلمي آواز وکړو، یاله کوې کمې پورې به داسې خاموش ناست یو. خبره شروع کړې،
نو بل کس وی چې من خو غلی او غلال راجم شوی خدای مجلس کې څه زړه مرګري غلی دي زړه زړه مرګي اوسک پکې نه وی ناشنا مرګري مراغلی دي نار یو کس کې کس کمال او هنر وی نو اس بیان کې چې په مقدر نبی کار واخلو یو یو نتا پوس کی تا کے کم کمال تا کے کم کمال یو غلوی ما کے دا کمال لے چی دے لاز کی میں دونا طاقت اللہ چولے چی یو مضبوط قلاوی زپا یو لاز کندرو کم نا پخپلم ننو زم عمر گریم دن نکم بلوی ما کے دا کمال چی زس پی میرا سے راک آگم نا پوشم چی خزانہ و مال کم زے کے پروت دے بلوی زو خود دے زناورو پا خبرو باندے خپوئے گا ما ایو کس وی ما که دا کمال دی چه دش پی طور تیاره که یوزل سو اوینم نو بیا خطا کیگی نا نو محمود غزنوی تو یالا کوی تا کس کمال شتا اغاط او ما که میو کمال شتا یو سڑی چه پانسه طور سیگی او زگی رو خواد نو بسا دا پانسه نوش گی یالا کوی ستا دا کمال دا طور نخلی لکه من خوغلیو که دیشو چه تا گرفتار شو او تا گیرو خوده نو من برا صدا نبش شو استادا کمال خده بیاوی داسه مرگری چه راجه مشن اغیر پارده یو مشر ضرورتی زان لباچا مقرر کی کنه نو من در مرگرو باچا بسو که یو تی قوم دا خلی کنه چه دا گیرو خوده دا پانسه نخلی انده باچا که نو محمود غزنوی دا غلو باچا شو بیاوی چه دا سه با کمال با هنرا مرگری خود چه تراجه مشوی ندی لکه دانن نو نن خود دا سه غلا پکار دا چه و پسی بیا دا بلی غلا ضرورت پیخ نشنایی و غلوطی خود محمود غزنوی پا کور بار شو دیر غوال کور دیخ کلی ورز باشو عرص با تیرولو وی رازه چه پی ورزو روان شو نو محمود غزنوی کور تا چه نزدیشو نسپو غپل دیر چغی والی دا محمود غزنوی دا کور مخی تا یو سپی پا دیر شل پروت تا سری لگولی دی غگ نکی بل سپیو تا غوک کدا سی غب اکر ناغم سر پوتا که یو غپیو که بیا سر که خودا ایو غل دی بل تاوی چی دا سپی چی غوی دوی سوی اغاو تی دا طول چی غوی چی دا باچا پا کور نا کدا دا باچا پا کور نا کدا وی دا چی غوی وی دی یو دی بل تا غوک کیوی چی نمک حرام طول مر دا باچا دا کور خوراک دی کلی دی نم دا باچا پا کور نا کرد دا سی غلی و دا پروتی دا غگ نکی وی اغا سر پور تا که غپیو کنو تا غوی چی باچا پا خپلا و سر دی منگ و سر سوکو نو دوی یو بل توقت تا چاو باچا را سر دی بیا دا باچا کور تا ور ننو تل و خزانی معلوم کلی دی او پندونه ځان له جوړ کچ سونه پند څوک روړی شي یو پنده محمود غزنوی له جوړ کو ور پسره کوي دا پاکستاني څه شولا دا کور اغله روتل محمود غزنوی ار یو کس ته ګور چې دیکم کور ته دی او دیکم کور ته دی دا هر یو غل کور معلوم کو کور ته لاړ دی او بیا آرام یو کو سهاری پولیس والا را وسته دی فلانی فلانی کور پس ورشه او غلای بیگا کر سره مال ایرا ول دربار کې حاضر کې پس پولیس والا لاړو دربار کې ټول غلا حاضر کلا سونه تړلیو بادشاہ په غوسه کې دی او حکم کوي چې دا غلدی دا باچا دا کور اغلا کړی دا فلانی چوک تے بودے و التے زوڑن کے او دو مر روزے بزوڑن دی خلق بزی و رازی و تبگوری عبرت بتے والی چی دا باچا دا کور اغلا کی دا بیس داوی نغلو رنگو نا دیر خراب شو یو غل دے کلے رنگ خشی و کلے خراب شو دا نور خطور خراب شو آخر کے حکمو شوی روانے کے چی روان شو نو دی یو غل مخ راوارو بادشاہ بادشاہان چی کلا دا مرگ صدا ورکی ناخیر که تپوس کی چی پزلو دی سارمان شتا نو تا خو من مرگ لراوان کلو آخیر که مرا تنوی چی سارمان شتا نو تی خزوائی پڑا دی سارمان کی نو آیا ویزلو که می دا آرمان نی چی بیگا من غلال را دو ناول میٹنگ کرو باقی میٹنگ که چی کم غل که کم کمالو ناغیم بیان که پا مقار چا خپل کمال خولیم دی خو بیگا ما ویلو چی ما کم یو کمال شتا ما لا خپل کمال خکاره کرده نده که اجازه تیز خپل کمال خکاره کم وی خکاره که کم کمال لده که وی بیگا ما ویلو چی زما دی استرگو که دا کمال لی چی کل دش پی پا طور تیاره کم یو زل سو اوینم نمان خطا کی گی نا رسیبا بیگا میٹنگ که خو تم منگ سره وی
ویسے با تا مخیر کسو ویلیو تاوی چی یو سڑی پانسے تا او رسیگی او زگیرو خوزو ما انا پانسے نبچ کیگی میرا بانیو که گیرو خوزو چی را پانسے نبچ شو ناغو خانده ویسے ما طول بخلی ہے لاسو نوالا پرانزے طول پرانستا نا پانسے نبچ شو دے قیسے تا بیاد سر اگورا چی دے کس عبرت شتا نسیت پکشتا او عبرتنا نسیتنا پاکستان دا محمود غزنوی پا مخ که دا اغا طول خزانه لوتلی که ده خیوه تا کتل خوغا گی نکو خوچه سوال عدالت که که ناس و پا غصه و پا جلال کراغی وی دا طول پانسی که سوکت چا خلاصولی شو نا دا قشان تی نن منگ دا خوده نغلا کو دا منگ چه دا شریعت خلاف کارو نکو نا دا منگ دا خدای نغلا کو خدای را تا خگوری ننغگ نکی و سبا دا قیامت پرست چوی دا طول جهنم توا چه نسوک بمتی بچ کی ایسوک بمتی نشی بچ کولی یو دا عبرت شو او دویم عبرت دا چه دا دنیا دا سمره هنرون و کمالات تی پا دی با نغاوی رکی گما دا دنیا هنرون و کمالات بنده تختیدار ترسی نو دا دنیا پا چالاکی و پا هنر دوکن شغاویر نشی او یو دا چه طول هنرون خو کامیاب ندی خو دا یو هنر چه پیجنگلو دا دی یو غل باچا او پیجند زانیم بچ که خپل مرگریم دا پانسین بچ کن نو دا معرفت او پیجنگلو دا پا کیو خو هنر دی نو پا دی دینی مدرسو که معرفت الهی اللہ ورکی دینی مدرسه که دا بنینو دی و که دا بناتو دی پا دی که عالمات دی و که علما دی دویل اللہ معرفت ور کرده نو هر عالم دی قوم تا سملار خی منز کوا حج روجا زکات کوا دا نیکی کارون کوا دا بدین زان بچکا غلا مکوا جواری مکوا زنا مکوا غیبت مکوا نو سما لار دا تخیی که پا دی روان شا او روان لار دا تخیی که دا دی نزان بچ کا نو دی عالمان تا اللہ معرفت ور کرده دا دی معرفت دا وجه دا طول قوم دا اللہ دا سزا نبچ کئی دا اللہ دا مخالفت نبچ کئی نو دی دینی ادارو سرا دینی مدرسو سرا تعاون کوا امداد کوا دا دی ملاتر جوڑ شا مخالف ام جوڑے گا دا علماء اولیاء اللہ دادا اللہ دوستان دی اللہ بدا خپل دوستان جنت تبوزی دوزختنا عوام پادشو دی بچرتزی پیغمبر علیہ السلام فرمائی المرء مع من احبا بندبا اغا چا سرائی چه چا سرائی محبت وی تو الحمدللہ زمان دا علاقی پختانا دا عالمان سرمین محبت کی نو که عالمان دا علم دا برکت اللہ جنت تبوزی نو دا عوام دا عالمان دا من محبت دا وجب اللہ جنت تبوزی اللہ پاک دے استاسو دا درس و تدریس و دینی خدمات پخپل دربار کی قبول کی او دا دے فیض او برکت غیر چاپیر طول علاقے دے اللہ نصیب کی سبحان ربک رب العزت عما یصفون السلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین